بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام نخی منز سرا زیم محمد فہیم زیم عرفان خان نن پروگرام کی ستاسو رزدا تاسو مونگ تا کال کوئے تاسو مونگ تا خپل واتس ایپ نمبر نا میسیجز کوئے او خپل مسئلہ یا خپل رائے با مونگ سرا شریک کوئے امید لرو چی کم زنگ مشران دی کم دا صوبے واقداران دی کم دا وفاق واقداران دی اگر تاسو مسئلہ اوری او پاگے باندے با سنس کاروائی کئی تاسو مسئلہ با حل کئی زمونگا سر رابطہ کولو دا پارا ٹیلی فون کولو دا پارا زمونگ نمبر زن سر اولی کے 2584-544-2584 دا زمونگا دا پی ٹی سی ایل نمبر دے کہ تاسو مونگ تا دا موبائل نا کال کوئے یا دا پی خبر نا باہر یہ نو بیا وصلہ دا پی خبر 091 ڈائلنگ کوڈ ہم ملاو کے اگر دا پاکستان نا باہر یہ نو بیا وصلہ 92 دا پاکستان ڈائلنگ کوڈ ملاو کے تاسو مونگ تا واتس ایپ باندے ہم خپل پیغام را لے گا دیشے کوشش ہو کے چھے پیغام ہم ورکوٹی وی ٹو دا پوائنٹ وی او کلی کلی وی نو زیاد بخی خپل نوم او علاقے نوم سرا تاسو خپل پیغام مونگ تا رو لے گئے زمونگ نمبر دے 03-13-887-9955 دا نمبر زمونگا پا سکرین باندے ہم چلی ہی لگیا دے عرفان صاحب مبارک شے دا اختر شپا دا او زمونگا چکم حکمرانان دی اگوی دا اختر پیسے چکم ایدیو تا مونگوائیو اگر رو لے گلا او دیر ظالمان دی دا اوگرا والا اوو روپے اگوی اضافے سفارش کردو چھے پیٹرول قیمتونوں کی اضافہ ہو کے خو عوامی حکومتو غصہ اترالا او بیا اوو روپے سمری واپس لڑا انکار ہے اوکا او سکم سلور روپے پیٹرول قیمتونوں کی اضافہ ہو شوا داګه مونږه مثبت رپورٹنګ کوو یعنی ښه رپورٹنګ کوو مخنه غواړم مونږ نن نه غوښتل چې په نن شپه باندې مونږ د حکومت په پالیسیانو باندې تنقید وکړو یا څوک خو تنقید نه کوو مونږ مثبت رپورٹنګ کوو څنګه چې تاسو ذکر وکړو دا په 2 روپو کې بیا 3 نیمه یا 4 روپې د پېټرول په هغه کې اضافه شو لایټ ډیزل کې شپږ روپې اضافه شو او ورال کې مونږ ګورو 3.2 روپو پورې په یو لیټر کې اضافه شو دا عوامی فیصلی دا عوامی خلق و حقیقت ریلیف ورکولو دا پارا حکومت دا شانتی کئی چی دا اختر خوشحالیان نے حقیقت یو پا دوکڑی بلکل بلکل دست شوی دیکھیں دا حکومت اس قصور نشتا اس پا عالمی دنیا کے کتیل گران شنو خو خامخا با حکومت آغا دا غی قیمتو نا سیوا کئی بلکل اسد عمر صاحب اس لگا کے دے کنا دا کیلکولیٹر خراب شو اپوزیشن اپوزیشن کے نہ دے ہاں کیلکولیٹر خراب شو کیلکولیٹر کار کئی ہو آو که هغه وینم هغه ودا تقریر مونږ ته خامخاو چیرې په دی وخت کې علمي دنیا کې د فی بیرل څومره قیمت ته نو پکارو چې پاکستان کې په 75 روپے باندې یو لیټر پېټرول بالکل او 50 روپے چې د دې کم ټیکس او لیوی ټیکس او سر د دې په مت کې جوړیږي دا د حکمرانانو جیب د زیو دا د خلکو په جیبونو باندې ډاکه ده پکارو چې دا ډاکه دا غلا دا حکومت وخت مخه ته راوړي او دا خلک چې په دې کې کوم ملوث سره خلاف کاروي وکي دا چې کله اپوزیشن دا خبره بووي دا بالکل اسد عمر صاحب دا څه وایي تاسو بیا غږی کرو کو چې ټول قصور هغه وو ګرا دی چې اوسغه حکومت ته دا کی دي حکومت بس کوي هغه بیا خو خامخا کوي خو دا پېټرول چې کله ارزان شي نو دا هم د حکومت کارنامه وکړه هغه ټیم خو تاسو ته تعریف نه کول حکومت چې حکومت ډیر ښه کار کړی دی 118 نه 75 روپو ته یو لیټر هغه پېټرول لا وسو بکور نه بار روزه نه دایم ویلیو لاک ډاون وکړه نه لاکم صاحب لاک ڈاؤن نو خو گاڑو لاک ڈاؤن نو کنه پیٹرول خوردان شو کنه اوس په پمپونو کې نه ملاوي دل نه حکومت دا قصور پر کې نه شته پرایویټ خلکو په کارو چې اوس خو زمونږ به دلته مافیا ناشته په هر ځای کې مافیا ناشته دا کارونه اغي کوي بهرحال هغه مافیا خلاف اختر باندې یو بهترین ګام پورته کوي او سمه ده برابر کړل نوټس کمیشن یې جوړ کړل یو نوټس اغسته یو نیم هفته مخکې هغه قیمتونو کې چینج راوستي بیا خو هم سه مونږ له سور زونه دا خبرې اورو چې یو اوس خلک دا سوال کوي چې را پرایم منسٹر صاحب دې نو نوټس ناخلي خدای ته وګورئ نوټس د دېم نوټس اغسته او کنه چې دا پمپونو نو ولې دا تیل غیب دي دا چرته لاړل مونږ ارزان کړل او تاسو غیب کړل نو بدی باندې نوټس نو اغسته بلی باندې نو ویل چې یو کمیشن جوړ کینو چې کمیشن جوړ خو هغه بیا 3 نیم روپے ګران شو نو دغه پرایم منسٹر صاحب څه قصور دی نو دغه پرایم منسٹر صاحب څه قصور دی چې هغه اوس نوټس اخلي او شی ګرانيږي هغه نوټس اخلي او چيني غيبيږي هغه نوټس اخلي او لغ غيبيږي نو دغه پرایم منسٹر صاحب څه قصور نشته دا خو بیسیکلی دغه مافیا ناشته دا هغه دومره مضبوطه ده چې هغه اوس عمران خان صاحب چې دا زه نه معاف کوم عرفان صاحب نن پلانې کالر دا وزیر اعلی صاحب د کلی نه ده السلام علیکم روکی وعلیکم السلام رو اخی خیریت جی یوسف صاحب تاسو را سوات نه یې سبب ویل غواړی زه خدای مې جیز د چینی په 4500 روپے باندې په بازار کې دا
حکومت وی جیرا داشه ارزانو خوله که پو حکومت که چل نیست جیرا تا دکانداران چی کم دید اخبری مرده دار کدی رهت ده چه دادی بس پری سکر کی گی چی لگه سره لگه تازو وای که دا دکانداران اخبر ریت پا اخبر بانی زن لخواه کرده آجی آو کلیلو که شور تلاشی جو ویشه نیستا آخو شاک کری آقا اجی کم دید زن بار کر سی چینی نمیلیگی گی اولا پکی نمیلیگی دا یولو که شور تلاشی دا ڈپٹی کمشنر ہم تشتا دا غالباً ساقب رضا صاحب تا ڈپٹی کمشنر دے آج مشتے جی کو لکھا پا دی لکھا دا یولو کی شکور تا لات لی جیرہ دا سار لات لی جیرہ دا دل بس سودا وکم دا آگا سر چینی نمی لیوی کی جی اولو سر نہیں الان دا دو والا نور کے چاہ کدا سو وجدہ صحیح یوسف صاحب ډیر مننه د سٹور کړه سامان شته دینا حکومت خو چې موږ هټولر سره ورکړی دی دا غي بیا شاته د خلک راځي چې کدا څو ټول سیزن ورکړی دی په یوټیلیټی سٹور کې سیزن نه ملاویږي نو هغه د یو ثبوت مخې تراغه موږ ته وی چې په سواد کې دا سیزن نه ملاویږي افغان صاحب دوه فیدبیک موږ پاتې شو دا د چاشمبه درځي دی او د دوه نه ویل غواړم خیر دوه کې د موږ مرګي نوم خپل نه دی لیکلی یو هغه سلام کړو دا ویلو چې پروګرام ډېر خوندور دی ډېر خو سپینې سپینې مه وایا وی کو ژوند کوي بیا وی پوه شوې کنه دا ویلو د چهارشنبه پر ورځ چې کله موږ پروګرام کړو او یو بل مرګر یو هغه خپل نوم لیکلی دی عرفان صاحب زه سلیم د مردان نه یم او دا وی چې د سوات وزیر اعلی دی هغه هم سوات یادو هغه ولې د خیبر پختونخوا د لپاره سنه کوي لګیا دی اوړو بوجه دی وخت کې په 1250 روپۍ باندې را پنجاب کې چې کوم وزیر اعلی دی هغه هلته اوړه ارزان کړي دي سی این جی ارزانه ده او زمونږ په کالام کې وی لاک ډاون نشته رې چې کله گاډی نمبر پلیټ شین لګېدلی نو بیا څوک تپوس هم نه کوي هر یو گاډی دننه تلی شي او چې گاډی نمبر پلیټ شین نه وي نو بیا لاک ډاون څوک مخکې پرېږدي نه دا شین نمبر پلیټ کوم گاډی ارے سرکاری کنا ویم سے دیکھ یہ خبر ادا دے کہ منگا وایو چہرہ پہ اداروں باندھے یا بدے خلق بانی کنٹرول نشتا چکم دوی دا اڑو خبر کہ یا یوسف صاحب کم خبر وکڑلا ٹھیک نہیں منگا کہ نا استوب یو کیبنٹ یو فیصلہ وکڑلا یا حکومت یو فیصلہ وکڑلا ہر یو ڈپٹی کمشنر تا منگ تا ٹاسک ورکو خود آگے نہ بیا منگا پہ سختی سر تپوس نہ کو یو فیصلہ خو منگا وکڑلا دا آگے امپلیمنٹیشن منگا نشو کولے منګ په هغه باندې عمل درآمد نه کوو نو ته دغه شانتي بلا فیصله کوا چې د اغین عوامو ته ریلیف نه ملاویږي نو دغه فیصلو اوس مقصد عرفان صاحب یو بل مګر د سوات نری السلام علیکم سیف الله صاحب السلام علیکم سر وعلیکم السلام سیف الله صاحب زه رجی زه خو په دې باندې په ونه مې چې زمنګ د وزیر اعظم صاحب چې د چې کوم خبره کړو چې به یو روپۍ پټرول ګرنچ نو لکه تاسو په شې چې د وزیر اعظم طرف ته جی او جی بل جی زمنګ د دې کې د دې دی یو ایم ان ای دی مراد سی چبو هاو جی سیف الله صاحب لگ بخنه غواړو چې کم تاسو خبرې موږ سره کوي یا حکومت یا دغه پالیسیانو باندې تنقید هم کوي خو هغه خبره په داسې انداز کې کوي چې هغه د اخلاقیاتو د دایرې نه بهر نه وي مراتی صاحب تاسو چې کوم ټیک دی هغه سیاستدان دی پولیټیشن دی چې څه هم د هغه متعلق د هغه د کارکردګۍ متعلق تاسو هم ویل غواړئ زمونږ به درخواست دي چې تاسو بیا موږ سره خبرې وکړئ خو هغه خبرې چې هغه د اخلاقیاتو په دایره کې دننه نه چې هغه کې بیا د چا تذلیل کیږي موږ به درخواست کوو چې د هغه خبرونه لږ پرهیز وکړئ او خپل مسله موږ سره شریک کړئ دغه خلک چې تاسو دغه ایوانونو ته لیږلي دي ستاسو سره کومې وعدې شوي وي هغه نه دي پوره شوي په جلسو کې بعد دوی کوم الزامونه لګول په اپوزیشن جماعتونو د اوسه پورې هغه شیزونه ثابت شوی نه دی یا تاسو سره کومې یقین دهانیانې کړې وي هغه تر دې دمه نه دي پوره شوی هغه عقل باندې موږ سره خپل نظر شریک کړئ دغه خپلې مسلې موږ ته وړاندې کړئ که تاسو د هغه ذات متعلق د هغه ذاتی ذات هغه باندې دومره زیات کریټیسزم کوي تنقید کوي چې هغه نه یو مسله پیدا کیږي نو بخنه غواړو چې دغه وخت کې ډیر زیات خلک کتون کی دغه پروګرام ګوري نو هغه کې بیا زمنګ د پاره هم دغه شانتي مسلې جوړ شي چې هغه د شرمندګۍ باعث جوړیږي نو بخنه بغواړو ریکوست وکړو او چې تاسو اخلاقو دایره کې دننه خبر وکړي تاسو پلیټ فارم دی تاسو کالو کې خبر او کې تاسو هی خپل پلیټ فارم ضایع کوي خپل ټایم ضایع کوي تاسو کوم خبرې کړې دي دا خبره به نه کړې دي تاسو دا کار خبره کړې وي نو اب زیات ټایم تاسو را پاسته مار شو عرفان صاحب یو بل کالر مو سره دي السلام علیکم رکی سو کو رقم نه خبرې کوي زه څنګه نه ضلع څنګه تا ضلع پورې نه جی جی سو خبرې کوي جی نو مم سره دي وختي افتر
جی اختر صاحب جی اختر صاحب سب رضا ول ورما پر ایجوکیشن ادارے کے یو پوسٹ اور ڈرائیور ہے ہاں جی اور ہم پاگی کے خپل پیڑا پر خوږه د خپلو صحیح پر لیکور نه ملے ہاں جی او هغه پمیر باندې هغه پوسټ پیسو کرا صحیح نو پمیر باندې پوسټ نو دوی په تیار کړه باندې ورکړو چې چاپا ویناستا نن بیا کوم غا چوکات څه دې څه دې کنه نو موږ هم دا تاسو کوم چې دې خو دې دا پرمیر کو چې ونه هغه مې تللی چې کوم لګیدل نه پاره دې خو کوم دې اختیار کې کوم بیان ورکړ نو پاره خدا ته سړی ونه کړی کنه صحیح تاسو وایئ چې مرټ باندې فیصله نه کړی او سیاسي بنیادونو باندې د غبرتی شوی دا بالکل او لکه کوم ایم بی چې دې لپاره راغلو ترې لپاره چې یاځه ټو او پین کارت نمبر چې هغه دې نو هغه کسانی نه کړی پنځه تو نمبر ولا کسانی کړی صحیح دا اختر صاحب ته درچ شپې یولس بجې اکثر لا شوکت صاحب په فیسبوک باندې لایو راځي چې کله نه اطلاعات وزارت ته لیدنه اوسه کافی ټایم وی تاسو وایي سره خیر خبره کول شي پاغه باندې هم عرفان صاحب ډېر ریګولر راځي خبره هم د خدام نشي کوم د مرټ یا د شفافیت داوه کېدله او بیا د خلک وی چې موږ سره پخپل باندې دا کار شوې دي نو هغه پخپل باندې ثبوت راولو مخې ته کې خو دو ما هغه پر اشتهار حواله ورکړه سټا حواله ورکړه او خبره موږ کم کښې وي دا ایج سم نه دینه بعد که بیا شفافیت داوه کوي یا بیا خبره کې چې موږ په مرټ باندې کار کوو زما په خیال هغه د خلکو لاسستر کې تور ولي شوکت صاحب مخه مخه ریپلای ورکړي دا څو وخت چې کم بی آر ټی سنگ هغه پورټرې کوي دا هنر چا سره نشته رہے هغه یو رب بل کستو خي بیا ته خیر فون بند کی ورتا خو خیر خبره کوله چې کم یو رو خجید ډنمارک ډاکټر جاوید صاحب موږ سره السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام سلام ڈاکٹر جاوید صاحب سب ویل غواړی بس سب ویل غواړی تاسو نه یو تاسو کوم چې داسې حکومت یو خکار راتو خای چې هغه کړی وي مونږ وایو مونږ اورو وړو چینی میڈیسن پیٹرول ڈالر لا اینڈ آرڈر جی ہائر ایجوکیشن بجلی گیس چپاتی شو کنا ایدی والوں نے پیسے بچتے ہوئے جی اگوی نے خیرات اگستے ہو خانو دا دوم را چیزونو کی خجاو شے ما تا خنخ کاری تاسو نتا پوست کن تاسو صحافیان یہ کی دیشی پر میدان دا سخکاری منتا سنخ کاری چې هغه څه خوشي بیا ته لګو آئے صحیح اخر شي زره ډاکټر صاحب هغه په خپل باندې وای کنه چې نور خلکو غلاګانې کړې او موږ د دې خلاف کاروایانی شروع کړې نم خو دا یم دا هغه کې توخه بری دي جی نه یې چې نه غلا په اثر وکړا تا غلا و سره ودی اړ په چانه غلا په اثر وباسي نه یې چې نه غلا په اثر وکړا او نه خپل غلا باندې کړ د خپل مارګرو جی ډاکټر صاحب تاسو خو خیر د پاکستان نه بهارې دنیا بم کتلی وی مونږ خو چا تبار نه وتلې سره فوټوان موټوان ګورو دا بی آر ټی سه د پوره تخای چی یورپ پرنګ دا 80-90% مو مسل لري 80-90% مې 10% هم لري ها جی جی دلته کې کوم دی دلته کې کوم بیا بس دغه مثال خیر نه در کومه بس هغه پرې دغه هغه هغه په درې کال کې خو هغه ټول څه کړه ټیم دې کوم دی نه کوم در او دغه خبره یو بل ده آیا دغه بی آر ټی با د یو غریب سړی د پار افورډیبل وی نه نه دا یو کې چې دا راځه د پار افورډیبل نه به سبسیدایز کوي صحیح هر یو چیز هر یو چې افورډیبل نه سبسیدایز کوي خو دا یی چې هغه د کور کرایه ولې نه وی ڈاکٹر صاحب نو د الیکشن نمخ کې ومنګ د عمران خان صاحب دا خبرې کولې چې د برتانیې وزیر اعظم مو د یورپ او د ملکونو خلک چې دي هغه په سایکل باندې دفتر ته ځي او موږ وي نه روایت قائم او شراب شو خو بیا د بنګال نه چې کم یو 100 کیلومتر فاصله ده پرایم منسٹر سیکریټریټ دا هاوس دا نو هغه ته هم په هلیکاپټر کې راتلو نو هغه د الیکشن نمخ کې خبرې جی نن چې د ډنمارک کما خزا وزیر اعظم ده جی جی دا یو نیم کال مخکې د اپوزیشن لیډر وا او په هغه ټرین کې تلر اتلا په کم کې جواز اتلم جی
نزکه ترقی کوي نو نن بیا د اغي ترن کې بدل لا پکې پکم کې بزتلم صحیح لکه تاسو واچ محمود خان صاحب هم د پیښور او د بسونو کې مزلو کې علي بده پوښي چې عوامو مسلې څه دي په بسونو کې د مزل نه کوي خو لیک خو د گزارو کې د خلکو د عوامو د غریب سړي ته خو د لیک خیال کې غریب سړي ته دا واست نه کیږي د اغي خو د غمو کې صحیح ډیره مننه ډیره مننه خیر ډاکټر صاحب چې کوم خبر وکړه اصل خو جمهوریت هم دغه دی چې د عوامو مسلې هغوی ته پته وي او سوم بګی نه ارزان هر څه ګرانی هغوی ته خیر ښه کارونه پکې شوي دي داسې نه چې ښه کارونه نه دي شوي خو هغه زموږ د خیبر پښتونخوا حکومت کې شوي لکه چې کوم دوی آی ایم یو جوړ کړی وه یو ډېره ښه اداره وه ایجوکیشن لپاره هغه اوس هغه سې فعال نه ده دا بیا له موضوع ده یو ډېره ښه اداره وه بیا لوکل ګورنمنټ ایکټ چې کوم 2013 وو هغه ډېر بهترین ایکټ وو ایم ټی آی ایکټ ډېر بهترین راغلی وو بلین سونامیټری هغه سې امپلیمنټ نه شو خو یو ښه سوچ سره دوی مخې ته راغلی وو سوات نمون سرا ضیاء الدین صاحب دے السلام علیکم جی السلام علیکم سر وعلیکم السلام جی ضیاء الدین صاحب زمنا خدا ریکویسٹ ہے جی چے دا مہنگائی او دا حالات دمرا خراب سی جی کب چیز بانی عمران خان صاحب نوٹس اگلی آغا سگ رانی گے روز روزا نو دا بارہ کی متا سو صاف یعنی او دے بارہ کی تاسو دا قوم دا وری چے دی پرابلم چے دی روز روزا سیوا کی گی او خلق ډیر پریشان دے او یو شه دانش ته جګارزان به خلکو د ډېر سخت تکلیف ده تاسو په خپل نظر ورته وګوره د دې باره کې بدلا ده چې یو پروګرام وته کوي چې راځي چې دا څه حساب ده چې روز روز راځي سیوا دي یا دین سے بھائی خو سکون زه خول دې کنه کم دې عمران خان سے خو تاسو ته ویلو کنه چې سکون خو صرف په خبر کې ملاویږي نو بل ځای کې هو سکون نه نو بیا خو دا خلک ټول بدلاو دار چې د شی او دغه کې چې ټول ختم کی نور خو خبره پاتې نه ده درخواست بھرتی کا مونگ کلا ہم خپل دا ایم این اے ایم پی اے اکاؤنٹیبل کڑے والے نہ دے اغه ایم بی ایم ان ایم پی ایچ بیا کا پخپل په اخر کې سره شه ده ځاله کار ګوري ځاله ځاله بچت دی اغه د قوم در ته کار دی اغه پیسې لدی او دغه زی ته زی او بیا بزنس شروع کړي دي او کو ووټ ورکړ دا کو ووټ څو وخت دی شه اغه ووټ مطلب دا رہے کی څو کاونټ کوي نه چې دا ووټ چا ورته جی زیاودین صاحب ووټ نه دی زیاودین صاحب یو پښتنه تیر حکومتونه هم راغلی خو په دې خیبر پښتونخوا کې تیر وو کالونه د تحریک انصاف حکومت ته آیا تاسو د سوات چې کومه مسلې وي کومه ستونزې وي د 2013 پورې چې کومه مسلې وي په دې تیر وو کالو کې بیا تحریک انصاف په دې دور کې هغه مسلې حل شوې دي کنه او بیا خو وزیر الله صاحب هم راغلی دوه کال د هغه هم شو نو تاسو هغه مسلې ختم شوې بالکل نه دي شي او هغه خو بوزدار پلس ته ځاله مطلب دار چې لګیا دی ته دا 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 منګ دا غو په دې وو کال کې هیڅ میگا پروجیکټ ویلل کوم چې پېښور زمنګ یو مین سټي وا هغه ما دا د بی آر ټی تباکړه هغه سفر لپاره خو جی سوات ایکسپریس وی روډ یو کنه سوات ایکسپریس وی کدا سې ویل هغه وا په ډاونز په کې دومره دی چې لې کې نشي هغه خو ځان له خراب دی جی هغه سوات ایکسپریس دی هغه ورو سیفټی نشته او هغه کې چې دومره وسو د مطلب دی چې ګاډي کې زینو کله کته کیږي او کله بره کیږي سړی مرګي چې سب چې د غټه کې دغه کې روانم په ټرک کې روانه 40 نمبر سپیډ کې نشته له ڈیرا شکریہ تاسم کال ادا خپل رائے ہم سر شکڑا عرفان بالکل ٹک تھا اوڈر خطرناک مسئلہ دا ایکسپریس وے وہی ستا گاڑی فل اسپیڈ کی روانی او اچانک آئے کی چکم دے کھڈا راشی یو جمپ راشی بیا بل خاطر میں دیدی کرو کہ یو سائیکل سوار چکم دے اگر اوڑی بالکل سڑک پر مینس کے راوڑ دلی فیم سے واقع بیا ہم دادی چھے کم خلق رکھ لی آخر کے آو سیفٹی والز نشتا کنا چھے حفاظتی سے جنگلی نشتا دے چھے خلق دن نرازی خو اکثر دسی شوی چھے یو غٹ زناور ہم راشی او دمرا تیز رفتار ہے کچھے گاڑے روانی سو 120 سپیڈ کے تا تا کٹے آگا پتہ نہیں ہے وہ ایک دم تا تا آگا مخیطہ راشی نو اکثر ایکسیڈنٹس کی گئے سمرا پتہ آگا باندے حادثات مخیطہ راغلی دی نو یقینا چې دغه موږ د خپل کو د ژوند سره بیا لوبې کو او په کار دې په دې باندې حکومت لک سیریس نوټس واخلي فیم صاحب په خور نام سره یو کالر دی السلام علیکم جی خبر کوم احتاباد په خور نه جی فیم صاحب تاسو ته سلام وایم جی عمر صاحب وعلیکم السلام
پینسپ ټول او تاسو ته مبارک شه د پېټرول دا چې کوم دغه اوچت شو په دې باندې تاسو ته مبارکي در کوم ټول قوم ته دا ما دا ویل چې دا پېټرول وی ګران کړل ټیک شو دې سره به یو د غریب چې کوم دیاړیدار مزدور دی دا بس کوي زمون خو تنخوادار چې کومه طبقه ده یا هغه دغه ده خو بیا هم څه نه څه گزارو کی او دې سره به لکه دا به څه کېږي ښه دوی چې کوم دی اوس بله ورځ پی این ډی کې دوی یو سکیم اناؤنس کو چې اکنامک ډیولپمنٹ یو سکیم جوړې ده 29 ارب روپو اناؤنس کو جی جی آو جی بالکل آو اگ میں نو هغه دوی اناؤنس کو هغه یو بل انٹرسٹنگ خبره به تاسو ته وکړم چې زما یو مړی شوی د آفس کې نو ما سړي نه تپوس مې ستاسو څومره خرچه وشوه یار جی په یو ایوریج مړی باندې د مړی په سامان راوړو باندې 8000 روپۍ لکه خرچه کیږي نو اوس به خلک خپل مړی هم نه خښوي د الله په فضل باندې او بل ما یو بل خبره کوله بی آر ټي تاسو دا ذکر وکړو یو خبره فهیم صاحب زما دا ریکوست دی تاسو تاسو پازیټیولی لکه دا شی دغه کې چې په دې باندې زموږ 71 ارب روپۍ لګېدلي تاسو ته پته دا زما استاد د تنخانه کټ کیږي پروفیشنل ټیکس شو یا زموږ چې څومره ټیکسونه دي په یو شی او شو اوس پکار دی چې مونږ الله دې وکړي چې دا وچلېږي نه دا به زموږ د جب نه وځي او بل په انسه یو بل ریکوست تاسو ته وسو تر دې خلکو د کوم چې دا غټ اختر دی نو چې کوم مقرره دغه دي دا لای شو نه دي دا راوړي او مقرره دي نو باندې کې خو دلې شي چې دا عمله صفائی چې کومه دا اوچته کی تقریبا 14000 ټن ګن دی ایکسپیکټډ دی چې موږ به خبر نه اوچتو ان شاء الله په دې درې ورځو کې نو تاسو ته زما ریکوست دی تاسو دا شی هم لګ هایلایټ دا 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 یو خو صحیح خبر او مر سره وکړه چې کوم قرباني تاسو وکړي نو قرباني صرف دا نه دا چې تاسو ساروي راولې هغه لال کې هغه خو خره تاسو چې کوم دا غي الایشونه وي چې کوم غند وی اغه چې کوم دې بالکل صحیح مقام ته اورا سوي چې کوم زنه کپه خبر دین او ډبلیو اس اس پی شو کومینګورا دا ډبلیو اس اس سی مینګورا د سه کوهات مردان اپټ آباد ډی خان بنو او بیا زمو چې کوم ټی ایم ایس دی یا کنټمنټ بورډ دی دا غوي ذمہاری دا پی ڈی اے دا چې هغه باغو چې تی خو د لارې کوسه کې مغور زوي کم اس کم اغه چې کوم کشن پوینټ ته الته اورا سوي بل خبره چې کوم تاسو ذکر وکړو مر سه چې 71 ارب روپے په لګې دي په دې بنور هم لا لګي دا پورن دي او فهم سه بغوي چې تاسو دې پوزېټیو هغه وکې نو یقینا موږ به بالکل کو پوزېټیو دي چې په کې نو خوشي خوشو ورو خوشي کی خونو پکې او خلکو ته اغه عمره سہولت ملاویږي کوم چې د حکومت اعداد و شمار دي چې دغه روزانه 400,000 خلک مسافر ټریولینګ کوي زیرا زیبا کله 400,000 نه هم کم خلک او دغه منصوبه بیا زمونږ لپاره د تاوان منصوبه ثابتېږي نو موږ کله هم د هغه تاسو خبر عرفان صاحب دغه بیا کله هم موږ مثبت رپورټینګ وزیر ترانسپورټ غالبا اسمبلی کې ویلي دي چې 400,000 نه کم موږ سبسډي ورکو جی سوات نمنګ سره بغزدیف صاحب دی السلام علیکم روکی السلام علیکم سبب الغوار روکی بس مو هلی دا الغوار دی سوات نه یو کس لري بونو و دا سوات د به سره مبارک جی را وزیر اعلی صاحب د سوات ته غنی جی جی وزیر اعلی صاحب د سوات ته وزیر مواصلات د سوات ته زمونږ د لایف سٹاک وزیر د سوات ته زمونږ د مدنیات وزیر د سوات ته لگا دې کې هم بیا یار جی زه تقسم کرم قسم جمنګ تا دا بدرې کالو شو د کو بن ملای تاسو کوم ځای کې سواد کیجی مینګور کې په شهر کې مین مینګور کې بس کلو نشتا یقین په خوره او کګرا د ملای صحیح نشته جی نه ملای ها پوهې او ار کان کا پر پر دی مون خو غر څه یا مون خو تباو برباد شي دا خلک بس کوي او د پما دا بغزیب صاحب دا چې کوم تاسو ذکر وکړه چې او بنشتره نو چاته چاته ویلې دي ټی ایم ای تا ډبلیو ایس ایس سی تا دلته کې واسه والا نه دا شی ور کړی کنه جی واسه او ډبلیو ایس ایس سی یاو جی او هغه په چې موږ شل پیرې لاړو او هغه وای چې نن ټیکو او سبا په دې کې بل رالي بل خټبل راځي بل وای ما راکې په دې کې بدغه نه او ولې چې یې خلکو ته ټول خلکو ته یقین په خوله کې څوک یو دی ته جی دا غي کولر یا غسه دا غزه نه راوړي د جامو انزل وبنيشته دا غسل د لامبر وبنيشته خلک ډیر تباہ او برباد شو خلک غرق شو ډیره شکریا تاسو مونږ ته کالو کوم امید بلرو چې زمونږه کم ډبلیو ایس ایس سی مردان دی شهدا صاحب داغه مشر دی په خور کې هم غي کافی کار کړی ډبلیو ایس ایس پی کې او سواد کې هم کافی خوشو شایي په دې باندې خامخا خبر خو بخیر هغه وی ولې چې منګورا مین سټي دا موږ پورا سواد خبر نه کوو د نورو چې کومه راکې دي کې دي شغه سټي کې ناراضي خو منګورا خو مین خار دي ک مین خار کې وبني دا باقي ضلع بس حالي تاسو کال سلسله به جاری وي خو دې وخت کې مونږ یو وړه شند ماخلو
پروگرام کې اوزل بیا هر کله فهم سے پغټ اختر باندې غټه تحفه ور کړی دا وفاقي حکومت خلکو ته بالکل او 3 روپے پټرول غرنې دل دا دومره غټه خبره نه ده او کسوک گاڑی نش استعمال والے یا آغا دا وس نہ باہر خبر ہی نوغل نہیں استعمال کریں اگر سائیکل بانے دفتر تو سنگے جی پرائم منسٹر صاحب جی اگر خپل غیر ضروری اخراجات کم کی کنا سنگے جی وزیرانو کم کھڑی رہی اگر پروٹوکول نہ اخلی سنگے جی حکومت راتا تلس لس گاڑی گرزی وہ بہرحال پہ یوں دوسرے وقت کہ جدہ کا فیصلہ راغ لا خلق دختر پہ خوشحالی کی دی اور دا فیصلہ شویدا چی میاش کے بعد دو ضلع قیمتوں جائزہ اغستل کی ہر پنجل لس روزے بعد مبارک کے فیڈ بیک راغل دے امدا حوالے سر سلام عرفان خان اینڈ فہیم خان محمد فہیم فہیم تاسو مزیا یور شو از اوسم گورنمنٹ گیو گفٹ ٹو پیپل آن عید نائٹ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ پیٹرول ایٹسیٹرا عارف فرام حیات آباد فیس سکس نام مجھے جی ممتا اختر پشپا باندھے یو تحفہ ملوشوا حکومت لکھوا دا پیٹرول حوالے سرا دا تا کور دا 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 عوامی عوامی اقدامات دی کور دا حکومت سوکم خفا نکړل کنه ټولو د پاره ورکړه ټول خوشاله شو بالکل ټولو د پاره ورکړه اوس دغه په نتیجه کې اکثر دا ویل کیږي چې دغه قیمتونو کې اضافه وشي نو بیا ګرانی عمر راځي کرایان هم زیات شي غریب خلک که سفر کوي 50 روپے کوي هغه یا اتیا ته خلک ورسي دغه ادارې دغه ترانسپورت چکم سیستم د اخو اوس هم دا غي په کمیږي نه بالکل هغه خاصم د حکومت په کنټرول کې نه راځي لکه ایو خبر وکړه لاس واد نه چگرانی روز پورز باندې روانه زیاتی هر یو زړی د خپل خوخه ریټ د هغه تعین کړي اوس ډیپټی کمشنر صاحب ناس سره پاره دی مونږ بار بار دا ذکر کوو چې عرب دي زلو کې کم پرایس ریویو کمیټي جوړ شي وی دي هغه کمیټیا نه چې دغه مشر ډیپټی کمشنر صاحب کوي هغه با هر میاش کې هر هفته کې د قیمتونو جایزه اخلي چې د ټماټرو سمره قیمت ته د پیازو سمره قیمت ته د الوګانو سمره قیمت ته د کچالانو سمره قیمت ته اوس تاسو ماتو وایي چې ډیپټی کمشنر صاحب خو ځان سره ډیر زیات نوکران ساتلي هغه چرته مارکیټ ته تللی نه دی هغه چرته په 100 روپۍ نه دی ورکړي چې ځان له ټماټر واخلي وزیر اعلی صاحب خو چرته مارکیټ ته تللی نه دی چې یو 200 روپۍ ورکړي ځان له الوګان واخلي خبره ده کنه اوس یو سیکرټری صاحب قتل نه دی چې هغه لاړ شي هلته ځان د هغه ځای نه نور سبزي ورا واخلي هغه ته دی ریټونو څه پته لګي دا به تاسو پته لګي چې کله ټول ورځ نن هم خوار شوی او ګرځي په هغه پسې په مارکیټ کې دا هم ما ته پته لګي چې مارکیټ ته لاړ شم او د خلکو سره بیا شعرونه کوم په شلو په ډیر خروپو اله به تاسو پته لګي دا یو ورځ کار نه رجی سړی یو ورځ ویزیټ وکي وخت لاړ شي نو آیا دا خلک چې ناشته چې ته مارکیټ ته هم نه ځي ته په بند کمره کې ناشته ته فیصله وکي هغه امپلیمنت کولای نه شي نو دا فیصله بیا کیسه لږ عرفان صاحب عوامي حکومت څه کوي بیوروکریټ خو بار نه دی وته دا یو هم د خلکو نه راوته دی کنه دا په اسمان نه راکوشه دا یو خلکو چمړه وباسي اوس خبره دادا چې کته دغه کم خلک تا کې نه ولري ټیک دیس تا مصروفیات زیات دي تاسو دلته چیف سیکرټری سره بار کې نه ول سر بیره بار چې راځي او زی او مخکې ته درسته ته دوه دوه درې درې گاډي رواني غریب کس خو دغه ته تاسو بار بار زموږ چې سیکرټریټ ته خو هغه ورن نه وته نشي صد عمر صاحب زړه خو ګیټ به ودرې وې چې کیا سره د کار دې سره کم ځنه راغلې ولې راغلې نه سیب وزګار نه دي اوس دا عوامي فیصلې دا په کار دي چې تاسو دا ډیپټی کمشنر په هفته کې هر ورځ کني هفته کې دوه درې ورځې دا خلکو ته مخامخ کې نه وي دا خلکو د خپل مسلې کې دی کنه کې دی وکړه کنه لاړې دا غي سو شو اوس تللی وی چې کلا انتظام موږ باندې خبره کوو فهم شه دمر سره راغلو ما ته نو بچ راغلې دی او دمر تو چې ډېر کسان بار ګرځي ګرځي او ډېر ګاډي دی په سره سو ډېر های پروفایل کس راغلې دی ټول په خور او ته بن کړو لارې مارې بندې شو او کس لاړو خیر مالک معلومات ته کوم دمر سره راغلې دی نو ما دا کس خبرونه پر لګیاو چې موږ پروتوکول نه اخلو پروٹوکول خلاف یو لکه ما کی دی سو سیکیورٹی والا کسی غری خبر دغه تھریټ وغیرہ وی اوس یو ایم ایل اے صاحب چې چا به دومره خبره کولې چې یرا کو پوزیشن کې دا کیږي دا خیر دی بالکل یو فیس او د پی ٹی آی هغه ته هم دا حل چې په خور بندیږي ولې چې بادشاہ صاحب راغله دی هغه به بریفینګ ورکړي او زیو هم سیول سیکرټریټ ته هغه ځای کې اطلاع سل کې ناست هغه بریفینګ ورکاو هغه ته ټول خار بندونو هغه ته به څنګه پته لګي چې ټماټرو بار سره روان دي یا چینی 100 روپے کلو ته اور سره هغه ته پته نه لګي چینی دی وخت کې 100 روپے کلو دا څه ذکر کړو هغه وی چې چینی کله 1 روپے ګران شي نو 5 ارب روپے هغه راځي هغه ته رسیدار سوات نه وبل کالر دے السلام علیکم هلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی رو سو کو کم دینا شاو تین خبر کوم د سوات سے شریف نا جی شاو سین صاحب غریب
اگر بیا نه د ټماټر سره چې چینو ته تاسو پوس کیا هغه څه مطلب دا دی یوټیلیټی سٹور ته لاړ شئ او په یوټیلیټی سٹور کې که تا بل ورځ لیدلی نو زه تقریبا نهه بجې زه تلم او په چلس بجې کېدی دوه سوه سرې تیلې راغلي دي او ختم شوي دي په پنځه سوه روپۍ باندې زه مطلب دا زه مزدوري کوم په پنځه سوه روپۍ زه تیلی یو تیلی چینی نه شم اغستی بچو لو بیزا اختر لس دغه سوه کما یو بیزا نور سوه کما دی زه ګورې په خپله د پی ټی آی دومره سخت کارکون ما زه تا ته نه شم ویلی چې په دې د دود دغه ته پیسې به نه پوهېږم چې دومره کیسه کوي د غریب سړي لپاره نه خو د دې د غریب سړي نه څه خبره شته نه دا دی وایي وړه وړه نو وړه تر سوه پچاو د پچاو د سوه روپۍ تر وړه وړې دي شل کیلو وړه زما د خیره پنځه شپږ بچوړې دي شل شل او دغو دغو له به زه چوده سوه روپۍ تر وړه رقم دی نهاله شاوفیر سے درہ تو ہوئے چکم دا دو کال دی تاسو خو خیر یو سیٹ خواہ چا خراجات شوی دی زمونگا چکم انکم دے یا ستاو چکم انکم دے پاگے سے فرق پریو تا سیوا شوی دی و سرا نا جی دم رکم شوی دے گائی چی پرس کما با پندر ہزار یا بیس ہزار روپے میں اچ گٹا لگنا نو زمن سبا اٹھ ہزار لگ اٹھس ہزار روپو ترا گلے انکم نما دم رکم شوی دے اوقات کردی کرونا ہمونگا جی زکرو زیٹ ریور سکم زیٹ ٹوڑی چلوں گا روپئے جی ډیر مننه شاه حسین صاحب هم دغه د مشرق ټی وی دا پلیټ فارم هم ستاسو لپاره به هر وخت حاضر وي چې ګرانی راځي ستاسو سره مسلې هغه خلک چې ستاسو نه په کومو وعدو باندې که په کومو دوکو باندې وټونه واخلي او هغه بیا ستاسو تپوس نه کوي نو هغه ټولې مسلې هغه ټولې خبرې اترې تاسو موږ سره شریکولی شي او موږ کوشش کوو چې دغه واکمند خلک دی ناس دي دغه حکمرانی کوي دغه مزې چرچی اخلي هغه بیا ستاسو تپوس ستاسو پوښتنې نه کوي فهیم صاحب سړی پیواسا فیل کوي چې اور خبره دای نو انده خبره کوي چې ما دا د کور ضرورت پوره کول اغا زما د پاره جون تیرول ګران شي وی دي 2000 روپۍ حکومت خو چې مونږ 144 ارب روپۍ دې د پاره خو دي الزام خو لګي دوی چې تیر حکومتونه غلو نو آیا هغه تیر حکومتونه که غلو دا اوسنۍ حکومت خو د ریاست مدینه چې کوم دوی جوړ کړی دی په دې کې دا خلک ولې جړه فریاد کوي پکار وا چې دا انصاف خو خلکو ته اوس په کور باندې ملاو شوی پکار وا چې هغه کارونه خو اوس نه کېدلې چې کوم په تیر حکومتونو کې کېدل هر یو سړی وی هر یو سیز ګرانیږي یو سیز تاسو ماته وخایي چې هغه ارزان شوی نو بیا حکومت داوا کوي چې موږ خو خلکو باندې ربانې اعتماد کړو دوی موږ یو عوامي حکومت راغلی یو او د خلکو د مزاج او داغي مطابق فیصلې کو او هغه دا ویلو عمران خان چې خو بار بار دا خبره کوله چې زه به تاسو جوړوم خبر ٹھیک ہو جڑا خلق بجڑئی اغا خلق کی خودکشی تے مجبورا کڑے کم حالات پدغ سیما کیو لکا این پی دور کے ڈیر زیاد کرپشن چھے دا مخامخ ہر یو کس گوا دے نوکرے بخر سے دے خلقو نیب کے پلی بارگیننگ او کا خو آ وخ ہم دمرا سخت حالات نو لکا سمرا چن سوا خلق بے وسہ دیا ٹول ملکن ڈیویژن خالی شو حل تک آپریشن ہو شو طرح گریوا کال 2009 لسم ڈیر زیاد یو دسے حالات چې خلق کو تا پتہ نہ چا بکو جن دی واپس راشی یا نہ خو هغه ټایم هم دمر گرانی نه وا چې سمر دی وخت کې دا دی وخت کې یو سٹیبل حکومت دوی ته حواله شو چې پاکستان کې هغه وخت کې چې کلمون 2008 نه 13 ګورو پیپلز پارٹی چې کم دورو اے این پی کم دورو او پنجاب کې نون لیگ راغلی وا نو هغه ته کم حکومت حواله شو بالکل ختم وو هغه ټایم پاکستان دنه نه خالی وو مشرف صاحب تصار سکړو هغه نه لسو کالو کې دنه نو ملک سپاتې نو خو هغه 15 کال حکومت چې کم واه څنګه طریقې سره شو 18 امندمنت مخې تراغه بیا این ایف سی ایوارډ هم شو ډیر بهترین طریقې سره کار روانو
ګران کارو خو بیا پی ایم ایل این هم سن اس د سسٹم کې دنه ورک لل د بجلی مسله کافی حد پورې حل شو میگا پروجیکټ شروع شو دی حکومت ته صرف دا کول چې روان کی اغوی نه اغه روان دل هم نه او دی وخت ته لکه کم خلکو ته ووټ درکړی دی عمران خان سره جاګیردار نو ولاړ تاسو ته پته را مونږ ته پته را اغه سره یو عام رکشه ډرایور د ګاډي ډرایور یو کنډکټر یو سکول استاد اغه سره یو ډاکټر دا ټول تعلیم یافته خلک او چې کم غریب دا سره ولاړو جاګیردار دا خلاف خو افسوس خبردار چې څنګه الیکشن را نږدې شو نو هغه ته جاګیردار سره ځای کړل الیکټیبل زونه ورته لوټاګانو لا کوم لوټې وي هغه الیکټیبل شوې ځان سره یو ځای کړل او بیا خبره مخې ته لاړه او ټول غریبان سیټ ته لاړل او دا غریبانو حل دی فهم صاحب ګوره چې کوم خبره مونږ دا غي داوا کوله یا مونږ ویلو چې را په دې بنیاد باندې مونږ خلکو ووټ راکو چې مونږ په خیبر پښتونخوا کې 15 کال حکومت کړی دی او مونږه دوباره په دې باندې ووټ واغستو زموږ دا خبره چیلنج کوم چې دا کله هم د سینې دي شوی چې آیا ستا ډیره بهترین کارکردګي او دا کارکردګي په بنیاد باندې تا بیا دلته ووټ واغست ستا دا شروع د ورځې نه تا د خپل پارټۍ منشور نظریه چې کوم جوړ کړی و هغه نظریاتي خلک خو تا د دیوال سره ولګول هغه بار کړل هغه د سنګ بار کړل هغه د الیکشن نه بار کړل چې کله تا په 50 لکه روپۍ او په کروڑو روپو باندې تا کله ټیکټونه خرڅ کړل په خپل خلکو باندې نو چې تا کله په پارټۍ کې په 1 کروڑ روپۍ باندې یا په 2 کروڑ یا په 5 کروڑ روپۍ باندې هغه کس له ټیکټ ورکو چې هغه ډېر زیات مالدار دی هغه کس چې کله د نظام ترانه نه وته هغه کس چې کله ایم پی اے جوړ شو دغه کس چې کله دلته منسٹر جوړ شو هغه به کرپشن نه کوي ولې دا 5 کروڑ روپۍ د جمعات کې ورکړي دا 5 کروڑ روپۍ ولې د خیر خیګړې د پاره ورکړي چې دې بدونه پیسې خو لګي دا هغه پیسې چې کومې پاټۍ تور کړې هغه پیسې چې کومې الیکشن خرج کړې هغه نورې دي و چې دغه 15 کروڑ روپۍ دغه کس چې 40 کروڑ روپۍ خرج کړي او هغه راضي په دې اسمبلی کې کینی یا په وفاق کې کینی نو آیا یا خو ډېر زیات سخی سرور وي چې هغه دومره پیسې لګي او دا هغه په بدل کې بیا څه نه ګټي هغه ډېر زیات خیر خیګړي او یا هغه دا کوي چې اوس دا پیسې کومې لګېدلې دي نو هغه یو کس نه چاډېر خطا پوسو کو چې یو کاروبار شروع کوم یو بزنس شروع کوم نو اوس بزنس شروع کوم چې دا پیسې چرته انویسټ کوم سره سرمایه کاری وکم نو هغه ورته وایي چې سیاست شروع کوم هغه وی څنګه وایي 2 کروڑ انویسټ کی نو 10 کروڑ به وګټي نو دا فارمولا باندې زما په خیال چې تحریک انسان داخله کوم روان دي د مې طرف ته ځو یو ټي ایم او ټي ایم او هغه خپل ورتي کولا یو ځای کې ځان لګاو نو یو وزیر صاحب لراغه هغه ته ویرا شپږ میاشتو لپاره د فلانی تحصیل د ټي ایم ایل ټي ایم او لګوم او 60 لاکھ روپے براکه هغه ورکړه 60 لاکھ روپے چا تو 60 لاکھ روپے څنګه پوره کړه هغه 60 لاکھ نه زبا 1 کروڑ 20 لاکھ را سرکوم چې شپږ میاشتې پس دوباره هم دلته لګم یو کالر مونږ سره دی السلام علیکم روکی سو کو رقم زینا وعلیکم السلام خانزاده خبر کوم چا صحیح تنظیم میری نه جی خدا صاحب سبب ویل غواړې راځي خبر ادا وکړه د بین نظر په تو په 2007 کې سره د بار نه خپل ملک سره له نظر ته اساحه نه تاسو کوی د نظر په تو را غری بابا متبصر ورکی هغه یې د بهر غریب زنانه ته 1000 روپۍ میا شروع کوم هغه واده هغه پورا کړل او هغه تر دوه سپوري هغه سلسله جاری ده دا موجوده حکومت چې کوم د داوی هو کړل یو خدا په دې داو کې ډیر مخکې دار او په عوامو ته په ټوله تور کولو کې بار شوبه کې د مته چې دروازه سپوري ناکام روان دي صحیح ده خدا صاحب شکریہ تاسو مونږ ته کال وک تاسو کالز به مونږ نور هم اخلو خو دې وخت کې پروگرام کې وخت شوه دی یو وړې شاد دمه مشرق ٹی وی سره اوسه تاسو په پروگرام کې ځل بیا هر کله وایو نن تاسو ورځ دا مونږ ته کال وک مونږ ته په واتس اپ باندې خپل پیغام را لګې 2584544 زموږ د پی ټی سی ایل نمبر دی کته موبایل نه کوي سره په خبر ډایرینګ کوډ 091 هم ملو کې او زموږ چې کوم واتس اپ نمبر دی 0313887995 دا زموږ ډایرینګ کوډ دی عرفان صاحب څنګه وختي عمر صاحب یو خبر وکړه ډیر افسوس کا خبر وا چې په مړی باندې هم اوس د یو عام کس د اتو نه اتنیم زر روپے لګی لګیا دی 8500 روپے که کور کې مړی کیږي دا کفن دفن نو بیا خلو پر لګي د ملک هو سکون قبر کې ملون شو فهم سبا دا یو یقینا ډیر د تشويش خبره دا ډیر زیات خاندانونو کورونه ماده سي کتري دي چې هغه سره د ملک په وخ باندې دغه پیسې هم لوي بالکل دفشته بهر حال د کورونه حکومت لپاره ستومره ګران خبره نه ده که هغه مقامی سطح باندې دغه تنظیم کول شي نو دا یو خه پیغام وي دا یو خه اقدام وي د حکومت د طرف نه
چې د چا سره که دومره هغه نه وي او هغه اخراجات یا دا ټول چیزونه هغه حکومت برداشت کی. او زما خیال دی چې حکومت لا فی الحال دې کارونو ته نه دی روزګار هغه نورو کارونو ریگولیٹرز مخې ته راغلي دي. کم خلک دی خو پیښور کې وفات شوي وو، هغې چې کم تابوتونه وو لا پکې مړې اچولې نه وو، هغې نه مخکې هغه ماتو نو د بغیر کفنه دوی چې کوم دي مړې والله کړي دي خلکو ته خلکو ته دا د دې حل دی نو دې حکومت ته موږ ته موکو دا ضلع انتظامیه ده. لکه د خان صاحب قصور نشته رې، خو چې کم دی خو اډمنسٹریشن ناست دی، ضلع انتظامیه شو، زموږ ټی ایم ایس شو، یا کم کسان لکه دي زموږ هسپتالونه په دې کې انوالو دي، دا راغوی ذمواري وه. نو دا خو د خدای نه یاره په کار وه، کنه خو بیا د حکومت یا د پارټۍ کار رانغې خدای نه سوکېږي نه. موږ سره فهیم صاحب یو کالر دی، هغه سره خبرې کوو، بیا په دې باندې خبرې کوو. اسلام علیکم انور علی صاحب. وعلیکم السلام. خیر دی؟ خیریت انور علی صاحب. کوم ځای نه خبرې کوئ؟ نوخار نه خبرې کوم. د عرفان دادا ته ویمه جی چې ډېرې دې د دې والا خلکو ته ووایي موږ له خلکو اوټ را کړی چې موږ به غله نیسو، نو دینکو خلکو ته ویل چې غریبي به مو ختموو او کورونه به ورکوو او دا هر څه به ټیکو، نو دینکو صرف غله به پسې راغستې او دا نور به دا به ولا څوک کوي دا لږ غونت کې داسې نو جی غریب به ختموو غریب. ها نا نو تاسو د وو کالو کې د حکومت د دې کارکردګۍ نه مطمئن نه بل کې نوخر نوخر له هم مطمئن نه دي. نوخر دې تاسو بیا شي ګورې نو بس نوخر کې څه شي وي دا یو کیسې په جوړ شوی نور څه کار نه دی. انور علی صاحب انور علی صاحب تاسو څوک دی؟ ایم پی اے دغه حلقې د کومې حلقې سره تعلق لري؟ جامو کو جی جمزید نه ته ولا پاک جو به کو وفات شو. ایم ان ایم څوک دی جی؟ سیاسی اختلاف خبر یا بدا نیشنل پارٹی سے تعلق ساتے یا بدا مسلم لیگ سر یا بدا پیپل پارٹی سر ارا پارٹی وا پارٹی سره ما تعلق نشته چې پارٹی ته 5700 روپے و مونږ ټوډا غشتو چې 1300 کولو نو مونږ غټاو کا تاوان مو نو دا تبدیلی ده کنه؟ دا تبدیلی تاسو نه غاڼې چې تبدیلی ده تبدیلی کو ټیک شو چې د وزن لري سره روزګار هم د ګونتي ارته دی بار لګیا چې کنه غریب کړي په دا کارونه او ته څونه وخو جو چې کار روزګار د خلکو نشته. صحیح شو صحیح دی مننه. شهباز گل صاحب پرون ډیر زیات خوشاله او ټویټ هم کړو چې ایف بی آر دا یو میاش کې د خپل هدف نه 43 تک 44 ارب روپے زیات راغونډې کړې دي، 300 ارب روپے مونږ په یو میاشت راغونډې کړې او مونږ ټیکس کې سیوا وال نه دراوسته او مزال ټیکس ته خو ریفارم زم راړل خلکو مونږ باندې اعتماد راغې خو نه ده چې دا کم خلکو سرمند وي کوزه کړه او دا غریبانو چاپ نه توبه لګي کم تاسو حل به پېټرول کې وکړه دا ټول ټیکس نه کم نه روان دي مونږ کې نو دلته مونږ په بیا خبرې کیږي چې را دا این ٹی پی ٹی آئی دی یا دا حکومت باندې تنقید کی یا دا دوی تعلق دا عوامی نیشنل پارٹی سره دی یا دا جماعت اسلامی دا جے یو آئی دا پیپلز پارٹی خلق دی زکا بہت لیکن صاحب سے خبر کی یا دوی دا کار کڑے دے چې چرتا حکومت بلیک میل کڑے دے یا بے چرتا لی پاپا غختی یا بے چرتا پی سب پوسٹنگ ٹرانسفر دا پارا خبری کڑی اگا بے نہیں من لے شوی دا خبر بیا خلق پا مونگ پسی کئی خو مونږ خو نه وایو دا نن چې څومره ټلیفونونه رالل لس دولس دیارلس کسانو خبرې وکړې نو هغې کې خو زیاتره خلک د سوات دی د نوخار پکې رالل د بل ځای نه پکې رالل هغه خلک ټول ګیله من دي هغه وایي چې مونږ خو سره تبدیلي ونه کتله. السلام علیکم. رکې څوک او د سوات د کم ځای نه خبرې کوي؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فضل الرحمن خبرې کوم دی په نیو غوري نه جی فضل الرحمن صاحب خیریت دی جی خدا غواړو دې خیر سره دا کوم حالات په دې ملک روان دي دا ملک د حالات کوم طرف ته ورته بل جی دا د نن د اختر شپه ده او لکه زمونږ مسلمانانو لپاره لکه دا غټ پیغام کو چې لکه پټرول را پسې ګران کړو ډیزل را پسې ګران کړو لکه دا کوم انسانیت دی. فضل الرحمن صاحب یو پښتنه نه وکم تیر دغه چې کوم الیکشن شوی وي نو ووټم اچولې ووټم چاته ورکړو یاره دی ووټ کوم په غلطه سره دوله ورکړې دی پی ټی ای لا نه نو هغه ټیم کې تاسو ولې نه پوهې دی چې کلم ووټ ورکولو ونه نه پوهې دی کوم وایي چې نه پاکستان به یو الله پاک برا هم چې دې به چلو کی دا چلو. فضل الرحمن صاحب تاسو ایم پی ای مینه سوکته او اخري ظلم کلم ملاقات شوی و سره زمونږ
ام پی ایس اف دې نو هغه دغه د پدلا کیندې او ام ان ایس اف دې هغه سلیم الرحمن دې اخری دلم کله ملاقات شو ور سره ملاقاتونه دې خو په پیلیکن کې ملاقاتونه شو به لکه راغې نه بعد ملاقاتونه به نه شي لکه لاپتہ ریته کالو نه بالکل لاپتہ دې تاسو په خوره دی الله ته وګوره دې مل داسه حالت کې نه په فضل الرحمن صاحب فضل الرحمن صاحب جی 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 اور حکومت جی جی سونه کتاب په دې باندې لګي سونه لذي دا خبرې کوي یقین په الله تعالی کوم کوشش دا دوه کتاب ته یو خبره دروان دي کو جی جی بالکل او لذي سهل دی جی خو دې لذي مون سونه په دې باندې اور ادا خو زمون نه نه په تند کال ولګي دو خو دې دا خبرې سونه هو اور دي نور مزور را کوي جنا نو لذي د پاره د خدای تاسو څنګه شي کولی دي فضل الرحمن دې خپل طریقې دا تاسو په دې په یو ما زمونګه دا یو سسټم وی چې اکثر لا مونږ دغه یریګو ک مونږه سوال اوچت ک نو ایم پی ای ایم ان ای مونږ نه خپشي تکلیف برا کی هغه تاسو غلی پاتې شه نو هغه بیا وی د خلک اسه ما سره دی مان دباو دی یری دلی دی تاسو مونږ چې کله خبره کو د یورپ نو هغه ځکه ووټر دومره ویخي او دومره اویری چې هغه د خپل ایم پی ای ایم ان ای نه تپوس کوي چې تا پینزو کال کې دادا کار وک دادا کارتا اونک دا تپوس کول زمونږ حق ته تاسو ګورئ چې زمونږ ام زمونږ د سیمه الکانو او چکم ځوانانو یو ځای شو ډېر خطرې کې سره هغه د دیر چترال ایکسپریس وی چکم فیصله وا پاغه باندې وی आवाज اوچت ک دغه څه کومه خپل دغه چکم فیسبوک پیجونه دي کوم د ټوټر اکاونټ دي دینه کوم خپل ایم پی ای ایم ان ای ټیګ کو وغیرہ تپوس کو چې تا دادا مسله ولې حل نکړه نو باغه باندې پرشر کریټ کیږي او مخه مخه بیا کار کوي هغه خو دې دغه د پیدا کارو چې هغه هغه له ورکو د چونې مسله ده کې چې په خپل باندې چونې راځي نو موږ د کوشش هم کوو چې خپل پات کې راو چې دې او دا خلک راځوت شي او نور دې چې دا راول کې راځو نیم ځل لبوږي جی مہربانی دا کال وک او پہلا دا چکم دو خبر او کڑا چے بیا غوی دا گوری نو تو مون نورم زور را کئ لکہ دا خو بیا یو جمہوریت نا امریت شو چے کس تپوس کئ تا غلا نورم زور کئ لگے دیکھ فہم صاحب سوات ډیر زیات مسئلے مخ تر روان دی د وبو مسئلے دی د گرانی مسئلے دی التا سیلګر نزی اغا چکم خبر او کړه شاو حسین صاحب چې سیلګر نزی او زه ډرایور یم نو چې خلک ناراضي زبر کم زینه مزدوري کوم تاسو پاغي باندې هم پابندیان لګولې دي موږ سره متبادل موږ له روزګار نشي راکولې ګرانی تاسو موږ ته تمره وکړه لا یو ورځ به کوم چې تاسو یې جلد صبحی وزرالا صاحب او وزیران صاحب دا غوي دي مراد سعید صاحب دي نو هغه خو جوړې نه پاکستان هغه خو جوړې په قومي سطح باندې الته قومي اسمبلی کې تقریرونه وکي دوه ادار تقریرونه وکي او هغه سره د نوې پاکستان جوړولو غم دی هغه سره د سواد ته چې کوم د خلکو مسلې دي د هغه د حل کولو غم سره لا فل حل نشته نه هغه دې توسګار دی ګوره دا هغه چاویز چې ډنمارک نو وختي کال کړو هغه اوس یو میسج هم وکړ جی جی او وی یو د پی ټی آی سپورټر هم د پروګرام کې کال اونک مطلب چې هغه سره اس قسم خپل اکسپلینیشن نشته خیر جاوید صاحب چې کال زغی ټول د پی ټی سپورټر تقریبا څومره خلک مو عرفان صاحب د اوسونو تپوس مو کو چې تاسو ووټ چالو کړی ټول چې کم خلک کوچا هم تپوس کړی دي او وی هم پی ټی آی لا ووټ ورکړو سپورټر دي خو او وی هم ډیر حیران دي پریشان دي چې چاله مونږ ووټ ورکړو اخر ای ولې زمګه ایکسپیکټیشنز پوره کړل او مبشر صاحب میسج کړی دي چې دوه کالو کې خیبر پختونخوا کې پی ټی آی والو سب پرفارمنس ته د دو کال خیری سم نشتره دا حقیقت ته خو تیر چکم پینځه کال وای کی هغه چکم کارونه کړو موږ ډسکس هم کړل آی ایم یو وا لوکل گورنمنت الیکشن بیا ایکټ هغه دا تقریبا 70 ارب روپے ورکړې وې ایم ٹی آی هغه روډه وا بلین سونا میټری ډېر هدا پوره بهترین پروجیکټ یو ارب ونی لګولې یو ارب خو خیر نه وې خو یو بده کوم نه یو ارب یو 3 کروڑ د جاز نه رټولې وې چې د جاز نه بره تو خم رټولې وې چې دا مراخي جی رازور غونی کی بده کی هم یو هغه اوس به خبر ده چې هغه سمندر کې پری وې تیر نه کوم حکومت قصور نشته خو خداونه راو کور زولې د جاز نه چې دا به رازرغونی شي او دا هر سبا شین کې راشي باغه کې شي وي باقي چې کوم کی پی یوت امپیکټ چیلنج او خپل پروګرام بل خبر ده چې منسوبې شروع شوې دی واغې کې مکمل شوې نه دي عرفان صاحب یو خبر ده مونږ ماوز ذکر وکړو کی پی امپیکټ چیلنج والا نه یوت امپیکټ دا د عاطف خان صاحب منسوبه وا چې کلا غراغ یا شروع کړه دا یو ډېر افسوسناک پهلو دی چې مونږ یو منسوبه یو شخصیت سره ولګو نه نه وزیر نه دی نو اپرو شوی پروجیکټ د 5 ارب روپو پروجیکټ د سیکنډ فیز او چې موږ د ځوانان کول لا چې کوم څومره ځوانان دي 30 ایئرز نه کم مجد له موږ بلا سود قرضې ورکو ا پروجیکټ صرف کاغذونو کې دن نه بندي ولې چې ا د عاطف خان سره پروجیکټ زکه دا د کور نه پیسې نه وروړي
یو کامیاب پروجیکٹ چې هغه 300 نه زیات خلکو ته سٹارٹ اپس ته پیسې ورکړي خلک پر روزګارو لګېدل او خپل کاروبار شروع کړ نن کاغه وزیر نه دی تا کا پروگرام بندې لګې دا چا بند کړی پروگرام بس صرف کاغذونو کې دی شروع خو نه شو دا دویم کال دی نو پروگرام چا بند کړی دی ته هم د سپورتس هغه خو دغه محکمه خو دا تیپ سب سره وا بیا تاسو کوم هغه کوي د امپیکټ پروگرام چې ونو دغه ایجوکیشن هغه کې شروع شوی وو کې پی امپیکټ چیلنج چې کوم هغه به د یوت چې د یوت حواله سره هغه شروع شوی ونو هغه اونرشپ وو سوق اخلي کوم اونرشپ سوق اخلي نو هغه به کریډ هم هغه تزي بهر هم زما په خیال چې دغه خلک جدي د پیسې جوړ له کور نه راوړي د جیب نه او هغه چې لګي نو هغه ته په دې باندې تکلیف رسی چې را د پیسې شارام سره پروگرام شروع کړو لوکل ګورنمنت کې چې کوم سوق بخ کار کوي مونږ بغل انعامات ورکو چې سمره زمګه د ٹی ایم ایس دی لکه هغه یو مقابله فضا شروع جوړ کړي وا اچھا لا غار سم بن شو فیم سب دا پروگرام ختم دی ما په خیال چې د شخصیت طرف ته شید لاړ شي بهرال پروگرام وخت پر سر تر رسی تاسو کال ز پاره میسج ز پاره ډیر شکریہ و محمد فهیم او عرفان خان له اجازه ورکه الله پامان